په ننګرهار کې د غصب کمیسیون کمیټې له لورې 160 جربه د برېښنا ریاست اړوند ځمکه له غصب خلاصه شوه. د جلال آباد ښار اړوند درونټې سیمه کې دغه دوکانونه او ټولنه چې شمېر تر 200 څخه زیات دی په تېرو 13 کلونو راهیسې حاسبینو لاس کې وه، چې نن د ننګرهار ولایت غصب کمیسیون له لورې تر تعهد واخیستل شو چې راتلونکي چهارشنبې پورې به خپل قراردادونه د برېښنا ریاست سره وکړي. او دلته چې دی د برېښنا 160 جربه ځمکه ده، او دغه 13 کاله کېده چې دا ځمکې غصب شوې وي، او دلته چې دی مختلف هوټلونه، دوکانونه او ملکیتونه خلکو غصب کړی وي. نو په دغه اساس باندې تخنیکي هیئت او دغه ترتیب برابر کړ چې دا ځمکه د غصب نه اخلاص کړه، او هغه چا سره دا ملکیتونه او دوکانونه هوټلونه دي هغوی دې ته قائل شول چې دا ځمکه او دا دوکانونه دا هوټلونه موږ د برېښنا د طرز العمل مطابق په اجاره به نیسو او په اجاره به اخلو، او دا عواید به امارت اسلامي ته به حواله کیږي او تاویلیږي به. د هوټلونو او دوکانونو مالکین هم مني چې په تېرو 13 کلونو کې هیڅ ډول قرارداد له کومې ادارې سره نه درلوده، او تازه له اسلامي امارت مسؤلینو سره ژمنه کړې ده چې د خپلو ملکیتونو قرارداد په برېښنا ریاست سره په رسمي ډول وکړي. مونږ غواړو، مونږ نه غواړو دغه ځمکه، مونږ نه وایو چې دا مونږ د پلار او د نیکه ځمکه ده، دا د دولت ځمکه ده. ولې مطابق د اصول د قرارداتونو مطابق د دولت کوم اصول چې لري مونږ حاضر او آماده سو چې قرارداد کوو. مونږ مخکې قرارداد نه کړی وو، ولې بیا مزر سو مونږ دا کوم غنه لرو چې دغه ځمکه یې مونږ ده یا مونږ د پلار او د نیکه ده؟ دغه ځمکه د دولت ده، ولې مونږ په سرمایه ګذاري کړې ده؟ مطابق د اصول د دولت اصول لري عبارت مونږ مطابق حاضر سو چې ورسره قرارداد غواړو چې د درونټې د دوکاندارانو په هغه باندې دغه د درونټې مخکې قرارداد مونږ نه لرو ده، او اوس د ریاست برق خوانه مونږ قرارداد دې سره چهارشنبې ورځ پورې کوو د اصولو په مطابق. په ننګرهار ولایت کې د غصب لپاره ځانګړی کمیسیون جوړ شوی دی چې د غصب اړوند ټولې قضیې تر بررسۍ لاندې نیولې دي. پښواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.